اسلام ټول ملتونو ته د سولې پیغام راوړونکی دین دی. زمونږ یوازینی هیله او ارمان په سولې کې ژوند کول او د خپل هیواد د پرمختګ لپاره له دولت سره په ګډه کار کول دي. زمونږ په ټولنه کې بلواګرۍ او ترهګرۍ ته هیڅ ځای نشته، او هغه ډلې چې زمونږ اسلامي لارښوونو او اصولو ته زیان رسوي رښتینی مسلمانان نه دي. رښتینی مسلمانان په ټولنه کې نیک عملونه ترسره کوي، په یو بل پام کوي، له یو بل څخه ملاتړ او یو بل سره مرسته کوي. سولې ته رسیدل او په یوه سوله ییز چاپېریال کې ژوند کول د ټولو خلکو هیله او ارزو ده. د هرې تیاري وروسته رڼا ده.